بابک سیب نو بیا چې دا کوم خبره ونه دا لکه د زبلغون د تاسو نه بیا ته پوس کول واړم ایمل ولی خان چې د مولانا سیب په حق لباندې سویل دي نو ټوله ان پی اغه نه اون کوي کنه یعنی ایمل ولی خان د خبره ټوله دا نه غني چې بزار ټوله داړه خنه د بزاد ایمل ولی خان بس خبره و سیاسي بیان او دا او شو او دا ستا خیال دی زب بیا ته د خپل خبره دی پیټ کوما چې په پاکستان کې هر څور لیډران دي دی په داسې انټرویوز کې وقتاً په وقتاً چې د یو بل په حواله باندې تپوس شوی دی نو هغه جواب ورکړی دی زما خیال دار چې زما د دې سوال جواب هم دا دی چې داسې نه ده چې دا زموږ د منصور برخه شوه یا دا زموږ د منصور برخه وه لهذا دې خبرې له غلط رنګ ورکول دې له داسې رنګ ورکول چې د جمعیت او د ای ایم پي تناو دې په دې خبره وشي دا خبره دې د جمعیت او د ای ایم پي ټولو کارکنانو ته ورسي چې تاسو روانې پنځه کاله مخکې شپږ کاله مخکې اته کاله مخکې دوه کاله مخکې چې د پاکستان هر لیډر په داسې انټرویوز کې د بل لیډر په حواله باندې خپله رایه څنګه څرګنده کړې ده دا تر دغه حده پورې ده خبره.